बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मुंगे द फर्स्ट ईयर की चैप्टर नंबर 9 किंगडम इन इमीलिया की फर्स्ट नंबर फाइलम को फाइलम पुरीपरा फाइलम पुरीपरा मुंगा वायु ची बदी की बाहर हागा ऑर्गेनिज्म राजी ची दागो पर बॉडी की बा माइक्रोस्कोपिक फूर्जी नु मुंगा वायु ची बदी की बा फोरस ऑर्गेनिज्म बा पदी के राजी द दूदा बॉडी ची कमदा द दू पदी बॉडी की बा फूर्जी नु मीन ची पदी की बा फोरस ऑर्गेनिज्म राजी बलवायु ची फाइलम पुरीपरा की ची कम ऑर्गेनिज्म राजी द बा उसी की पा मैरीन की दा टोल ऑर्गेनिज्म ब उसी की पमेरिन की खो एक्सेप्ट पदी की यो ऑर्गेनिज्म दे हागे ऑर्गेनिज्म तमंग वायु स्पंजीला कपरस के सासु ना पटेस्ट की दा ब्लैंक्स राजी चे हागा कम यो ऑर्गेनिज्म दे पपाइलम पोरेपरा के चे हागा प फ्रेश वाटर की उसी की नो तासु दबदा यादी चे दी तमंग वायु स्पंजीला बल मुंगे दा खबर कहूँ चे पाइलम पोरेपरा ची गमदी दबा डिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनिज्म भाई दबा सही दबा डिप्लोब्लास्टिक है डिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनिज्म मंगा हागे ऑर्गेनिज्म तवायु ची द हागा बॉडी बा पर एम्ब्रियानिक स्टेज की जुड़ी की द टू जर्म्स लेयर ना हागे ऑर्गेनिज्म तो मंगवायु डिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनिज्म द डिप्लोब्लास्टिक ट्रिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनिज्म द पारा था जमुंगा वीडियोज पर यूट्यूब बांधे कतले सही पागे बंद बता सुबह पोशी ची डिप्लो ब्लास्टिक सतवायु ट्रिप्लो ब्लास्टिक ऑर्गेनिज्म सतवायु बल मंगवायु ची पाइलम पुरीपरा हाग ऑर्गेनिज्म दी ची दुप बॉडी की बा ऑर्गन सिस्टम टिश्यू बा पदी की नई द दी बॉडी बा जुड़ी की द मैनी सेल्स ना खो हाग मैनी सेल शी कम दी हागो बा टिश्यू नई जोड़ करे न मंगवायु ची पदी की बा टिश्यू नई पदी की बा सिर्फ डेर शे सेल्स भाई एग्रीगेट ऑफ सेल्स भाई एग्रीगेट्स आप सेल्स बा पदी के मौजूद ही खुदे सेलुनो बा टिश्यू नहीं जोड़ खड़ा है बल मुंगा दा खबर गो कपरस का मुंगा द पाइलम पुरीपरा स्ट्रक्चर उगा हु चे पाइलम पुरीपरा बा संगई न मुंगा हो चे फॉर एग्जांपल जमसरा मुंगा एग्जांपल वाखलु द स्पंजीज लेट सपोज मुंगा हो चे दा जमसरा यो स्पंजी दा दादम सरे वो स्पंजी दा दाद स्पंजी बॉडी स्ट्रक्चर दे दा स्पंजी बॉडी स्ट्रक्चर दे द दिची कम आउटर एरिया दा दी द मुंगवायु फिनेकोडर्म्स फिनेकोडर्म ची कम दे दा द स्पंजी आउटर लेयर दे द बॉडी द द ची कम इनर लेयर दे द बॉडी हागे द मुंगवायु कैनोडर्म्स बलवायु ची द द आउटर लेयर ची कम दे पिनेकोडर्म्स द जुड़ीगी द यो किसम सेल्स ना हागे सेल्स समुंगवायु पिनेकोसाइट सेल्स द ब जुड़ीगी द यो किसम सेल्स ना हागे सेल्स समुंगवायु पिनेकोसाइट सेल्स बल मुंगवायु चे कोएनोडर्म्स लेयर ची कम दे दादे यो किसम सेल्स ना जुड़ीगी हागे सेल्स समुंगवायु कोएनोसाइट सेल्स कोएनोसाइट सेल्स ना बा दा जुड़ीगी द दप बॉडी की दाई इनसाइडली यो स्पेस थे दे स्पेस समुंगवायु स्पंज यो सेल्स दे दमंगा वायु स्पंजो सेल्स कैविटी वा दमंगा वेले शु बल मंगा हुए चे द दी पाइलम पूरी प्राचीकम बॉडी दा नो द पोरसा पद के माइक्रो माइक्रोस्कोपिक पूर्स दी पद के कपरस के ताऊ सुधे द बॉडी तो उगो रही द दप बॉडी के बदासी पूर्स प्रेजेंटी द दी चिकम पूर्स दी द चिकम पूर्स दी दे पूर्स मंगवायु आस्टिया ददी आस्टिया पजरिया बांधे दी बॉडी दा वाटर प्लस फूड ची कम दे दा एंटर की ददी आस्टिया पजरिया बांधे दी बॉडी दा
ददचि कम ओपनिंग दे कपरस कमंग दी ओपनिंग तो गुरु दी ओपनिंग तमंग वायु अस्कुलम नुमंग दो खबरें ओकड़ी द अस्टिया पजरिया बांधी बा द द बॉडी ता वाटर प्लस फूड में एंटर कीगी او دا اس کولم پا ذریعہ بانے با دا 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 باڈی نا واتر چکم دی اگا با بیا ایکسکریٹ کی گی دا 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 باڈی نا اس منگا وایو کپرس کا منگا اگورو پینیکو ڈرمز کینو ڈرمز چکم دی کپرس کا منگا دا دا انٹرنل سٹرکچر اگورو دا دا اناٹمی منگا اگورو نو لیٹ سپوز منگا وایو کپرس کا دا زی ذرا واخلم دازه تازو دا مایکروسکوپی کم دا بدا سی دده چی کم اوٹر لیرز آف سیلزی دده دی اوٹر لیرز آف سیلز مونگ وایو پینیکو سایڈ سیلز لیٹ سپوز مونگ وایو چی دا پینیکو سایڈ سیلز دی دده چی کم انر لیرز آف سیلز دی حاغی دا مونگ وایو کینو سایڈ سیلز لیٹ سپوز مونگ وایو چی دا دده کینو سایڈ سیلز دی دے دا منگا ہوئی پینیکو سائٹ سیلز دے دا منگا ہوئی کینو سائٹ سیلز بلوائیو چی دا دوانو سیلونو لیرز پا مینز کی یو سپیس تے دی سپیس تا منگا وائیو میزوگلیا دا چی کم سپیس تے دی سپیس تا منگا وائیو میزوگلیا This is mesoglia. بلدہ خبر کہو چی پا دی mesoglia کی یو قسم سل لے ہاگ سل سمونگا وایو امیبو سائٹ سلز Let's suppose this is امیبو سائٹ سلز This is امیبو سائٹ سلز بلوائیو چی پا دی mesoglia کی یو قسم پروٹینز دی ہاگا پروٹین زمونگا وایو کولاجین لیٹ سپوز دس از کولاجین دس از کولاجین پروٹین بلوایو چی پدی میزوگلیا کی با یو بل قسم پروٹین زی ہاگا پروٹین تو مونگا وایو سپنجین فائبرز لیٹ سپوز دس از سپنجین فائبر This is spongin fiber. بلوائیو چی پا دی میزوگلیا کی با یو بل قسم سٹرکچری ہاگے سٹرکچر تو منگا وائیو سپیکیول دا سی سٹرکچر بھئی دی سٹرکچر تو منگا وائیو سپیکیول نو اس منگا دا خبر رکھو چی ددہ چی کم انر لیرز والا سل دی کینو سائٹ سلز کپرس کا کینو سائٹ سلز منگا رواخلو او دازہ تاوسو دا دلتا مایکروسکوپی کم دا سل با موتا دا سی خکاری پا دی سلز کی یو الانگیٹیڈ سٹرکچر بای دا سی دی سلز با منگا وایو کالر سلز ددہ با یو الانگیٹیڈ سلز اٹھے جی آگے تو منگا وایو فلیجیلا لیٹ سپوز دس از فلیجیلا آف دا کینوسائٹ سلز دے دا منگا دادا وایو فلیجیلا وز دا خبر رکھو چھے وٹ از دا فنکشن آف امیبوسائٹ سلز دا آسٹیا پزریمان جی کل واٹر پلس فوڈ دا دا باڈی تا دننشی دغا خوراک او دغا فود چی کل دل تراشی نو انر لیرز والا سل چی کم دی آغی دا منگا وایو کینو سائٹ سلز دا کینو سائٹ سل چی کم دی دا فنکشن دا نیوٹریٹیو کار دے ادا کئی نیوٹریٹیو فنکشن دے ادا کئی مین چی دا دسرا یو قسم انزائم زی او پا دغی خوراک کی چی کم فود دے حاغ فود دتا انٹر شی دے دلتا دا دغی فود ڈائیجیشن وکی دا دی سیلیا پا ذریعہ باندی خوراک دتا انٹر شی دغا خوراک زم سر راشی دی سلسا دا دسرا ڈائیجیسٹیو انزائم زی او حاغی انزائمز پا وجہ باندی دے خوراک چی کم دے دا دے ڈائیجیسٹ کی
اوس چې کله د خوراک ډایجست کو نو موږ وایو چې په میزوګلیا کې یو قسم سیلز امیبوسایډ سیل د دې امیبوسایډ سیلز یو دا کار دی چې دې به دغه ډایجستډ فوډ چې کوم دی دا به دې ټرانسپورټ کوي دا فوډ چې کوم دی دا به دې ټرانسپورټ کوي آل اوور د باډی ستا بل موږ وایو چې د امیبوسایډ سیل بل دا فنکشن دی چې دې یو قسم پروټین رغی هغه پروټین ته موږ وایو سپنجین پروټین دی پروډکشن کوي پروډکشن آف سپنجین فایبر پروټین بل موږ وایو چې بل د امیبوسایډ سیل بل دا کار دی چې د د فنکشن په ډیفنس کې هم دی دی د ډیفنس فنکشن هم ادا کوي د دې سپنجیز اوس کپرس که موږ وګورو نو موږ وایو چې د امیبوسایډ سیل یو دا کار شو چې دی به خوراک ټرانسپورټ کوي تھرو آؤٹ د باډی بل دا کار شو چې دی پروډکشن آف پروټین کوي هغه پروټین ته موږ وایو سپنجین بل د دا فنکشن شو چې دی د ډیفنس کار هم کوي اوس موږ وایو چې د دا چې کوم اوورآل باډی دا دی له سپورټ څوک پرووایډ کوي نو اولنۍ خبره موږ د ده کوو د سکلیټل سیستم مونږ وایو چې د ده چې کوم اینډو سکلیټن دی د ده چې کوم اینډو سکلیټن دی د ده اینډو سکلیټن به دوه قسمه وي یو اینډو سکلیټن به د ده جوړیږي د سپیکیول نه سپیکیولز به د ده پریزنټ دي د ده په میزوګلیا کې که تاسو دې سټرکچر ته وګورئ دې ته مونږ وایو سپیکیول بل موږ وایو چې د دې اینډو سکلیټن چې کوم دی د هغې فنکشن به ادا کوي یو قسم پروټین هغه پروټین ته موږ اووی سپنجین پروټین یا سپنجین فایبر دا سپنجین فایبر چې دي دا څوک جوړوي سپنجین فایبر به جوړوي امیبوسایډ سیل دیټ آر پریزنټ ان دا میزوګلیا بل وایو چې د ده چې کوم نیوټریشن دی د ده چې کوم نیوټریشن دی د ده چې کوم نیوټریشن دی نو هغه به یې هولوزویک داسې قسم نیوټریشن ته وایو چې دی یو سالیډ پارټیکل چې دی هغه دی تیری خپل باډی ته انټر کوي دې ته موږ وایو هولوزویک نیوټریشن د ده چې کوم موډ آف ډایجیشن دی موډ آف ډایجیشن هغه به د دې انټرا سیلولر موډ آف ډایجیشن د دې انټرا سیلولر په سیل کې دننه دې خوراک چې کوم دی دا ډایجست کوي او هغه قسم سیل سمونږ وایو کینوسایډ سیل دیټ آر پریزنټ ان دا انر وال ډایجیشن د څه شو دا شو انټرا سیلولر په سیل کې دننه دې د خوراک ډایجیشن کوي او هغه ډایجستډ فوډ چې کوم دی هغه امیبوسایډ سیل بیا په ثابت باډی کې ډیسټریبیوټ کوي بل موږ وایو چې د دې چې کم ریسپایریټری او ایکسکریټری سیستم دی ریسپایریټری اینڈ ایکسکریټری سیستم چې د پریزنٹ دی نو موږ وایو چې ایکسکریشن او ریسپایریشن چې کوم دی دا به دې څنګه کوي ریسپایریشن به دې کوي تھرو باډی سرفیس باډی سرفیس باندې به دې ریسپایریشن کوي By the process of diffusion, the diffusion پا پراسیز بانے بدے gaseous exchange کئی. بل منگاو چھے ددے چھے کم excretion دے, excretory product بدے دی ammonia. نو منگاو چھے پائلم پوری پرا چھے کم دی دا با ammonotelic animals دی, کم organism چھے ammonia excrete کئی is a waste product, نو ہاگی قسم organism تو منگاوائیو ammonotelic animals. نو منگاو چھے د دې چې کوم ایکسکریشن دی هغه به هم دی کوي مین چې دا به ایکسکریټری پروډکټ چې کوم دی دی هغه به امونیا دسې قسم ارګنیزم ته بیا موږ وایو امونوټیلیک ارګنیزم اوس وایو چې د دې چې کوم ریپروډکشن دی د پایلم پوری پرا کې ریپروډکشن څنګه کیږي لیټ سپوز موږ د دې ریپروډکشن وایو د دې چې کوم ریپروډکټیو سیستم دی ریپروډکشن چې په دې کې کم کیږي نو موږ وایو چې ریپروډکشن به په دې کې دوه قسم کیږي یو به زم سره کیږي سیکشوال ریپروډکشن بل به کیږي اے سیکشوال ریپروډکشن د دې چې کم اے سیکشوال ریپروډکشن دی
دد چې کوم اسیکچوال ریپروډکشن دی دا به دې خو ولیکو ښه یو منټ دد چې کوم ریپروډکشن دی نو په ریپروډکشن کې مونږ دا خبر وکړه چې دې به دوه قسم ریپروډکشن گئی یو به زمسري سیکچوال بل به اسیکچوال دد چې اسیکچوال ریپروډکشن دی اسیکچوال ریپروډکشن به دې کوي بای بډینګ اسیکچوال ریپروډکشن به دې د چا په پراسس باندې کوي د بډینګ پراسس باندې به دې اسیکچوال ریپروډکشن کوي اوس وایو چې په پایلم پوری برا کې به دوه قسم برډز جوړیږي اسیکچوال ریپروډکشن به دې دوه قسمه کوي یو ته به مونږ وایو اگزوجینیس بډینګ بل ته به وایو انډوجینیس بډینګ اگزوجینیس بډینګ به مونږ دې ته وایو چې د دې پایلم پوری پرا چې کوم اوټر لیر دی او په اوټر لیر باندې یو اوټ گروت جوړ شو داسې قسم اوټ گروت ته به مونږ وایو اگزوجینیس بډینګ دې ته مونږ نوم ورکو اگزوجینیس بډینګ به دې ته وایو بل وایو چې د د چې کله بډ جوړیږي او بډ د د انسایډ جوړیږي لیټ سپوز په انر وال باندې د دنه یو بډ ارایز کیږي داسې قسم بډ ته به مونږ وایو انډوجینیس بډینګ انډوجینیس بډینګ اوس وایو چې د دې انډوجینیس بډینګ له مونږ یو سپیشل نیم ورکو چې کله په پایلم پوری پرا کې انډوجینیس بډینګ کیږي داسې قسم انډوجینیس بډینګ ته به مونږ وایو ګیمیولز داسې قسم انډوجینیس بډینګ ته به مونږ نوم ورکوو ګیمیولز نو مونږ وایو چې په دې کې به دوه قسم اسیکچوال ریپروډکشن کیږي بای د بډینګ پروسیس هغه بډ چې هغه آوټسایډ جوړیږي هغه ته به وایو اگزوجینیس بډینګ کم بډ چې انسایډ جوړیږي هغه ته به وایو انډوجینیس بډینګ دا کم انډوجینیس بډ چې جوړ شو دغه انډوجینیس بډ ته مونږ وایو ګیمیول نو دې به اسیکچوال ریپروډکشن کوي اگزوجینیس بډینګ اینڈ ګیمیولز اوس وایو چې د دې کم سیکچوال ریپروډکشن دی د دې کم سیکچوال ریپروډکشن دی نو سیکچوال ریپروډکشن بده کوي مین چې دا به هرما پروډایډ سی دا به صحیح دا به هرما پروډایډ دی هرما پروډایډ مونږه هرما پروډایډ مونږه هاغي ارګانیزم ته وایو داسې ارګانیزم چې په هغه کې د دوانو سیکس کریکٹر موجودی چې د میل ریپروډکټیو سټرکچر پکې هم موجودی د فیمیل هغه پکې هم موجودی داسې قسم ارګانیزم ته مونږ وایو هرما پروډایډ نو پایلم پوری پرا کې هغه ارګانیزم راځي چې په هغو کې د میل کریکٹر هم په یو ارګانیزم کې موجودی او د فیمیل کریکٹر هم په یو په دغه سیم ارګانیزم کې موجودی د دې کوم فرټیلایزیشن دی فرټیلایزیشن بده کوي انټرنل په دې کې به ډیولپمنټ چې کوم دی لارول سټیج به هم په دې کې جوړیږي نو تاسو په دې خبر باندې ځان پوه کوي چې فرټیلایزیشن به په پایلم پوری پرا کې کیږي انټرنل او ڈیولپمنٹ چکم دے پا ہاگی کی با لارول سٹیج ہم جوڑی گی کپرس کا تاسو تا پا دی ٹاپک کی سنمونا مشکلاتی نو تاسو زمگا پا یوٹیوب چینل باندے کمنٹ کولے شئی دا ہاگی انسر بمگا تاسو لا درکو تینکیو